چې په پر هر کې مې وب شوې دي خوش وې دي ما سره هر څه خپل زړه شوې دي خوش وې دي ډېر ښه چې په پر هر کې مې وب شوې دي خوش وې دي ما سره هر څه خپل زړه شوې دي خوش وې دي که زمانه په ما ستم کړي دي بده کړي خو دا هر څه ستا په خوله شوې دي خوش وې دي که زمانه په ما ستم کړي دي بده کړي خو دا هر څه ستا په خوله شوې دي خوش وې دي پریک دا چې جون مې لکه وچه ونه ودوړيږي پریک دا چې جون مې لکه وچه ونه ودوړيږي زما په هر خاخ کې وینه شوې دي خوش وې دي او دا بې لګام زړه مې شل زمين شوې سیبا دا بې لګام زړه مې شل زمين شوې سیبا بلا کاني په ما سپېرې شوې دي خوش وې دي و بيد ملنګ خپل خلوص خپل وپا او خوړم مطلب زما سره چې څه شوې دي خوش وې سیبا راغلې دې زمنګ په خاور قات دې مني داسې څوک نشته دې چې وباسي زکات دې مني په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کیږي هلته ژوندی ساتم سړی وا روایت ته مینی ملګرو سلامونه نیکی هیلی او ډیر زیات احترامات محبتونه او ښه ساتونه ومنه خبرونه د غزلزار او زیم غازی نادان قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خبرونه کې مونږه د شاعرانو او ادیبانو سره د غیب په ژوند او فن او شاعرۍ مرکې کوو غی سره کینو تاسو سره معرفي کوو کلامونه ته ورو نن په دې مرکه کې په دې پروګرام کې یو داسې شخصیت مونږ سره ناستې کوي چې تاسو یې ډېر زیات خوښوي تاسو د خوښې شاعر دی په لږ وخت کې د خلکو په ذهنونو کې د خلکو په زړونو کې ځان له ډېر ښکلی مقام پیدا کړی د دیر د سیمې ښاغلی عابد ملنګ صاحب را سره ناستې کوي روانه کې ورته هرکلی وایم مینه او احترامات ډیر زیات مننه ستاسو د دې پروګرام ستاسو د زیار ستاسو د ستړو ستاسو د مینوالو ټولو ستاسو د پیج د پانی د مینوالو د ستاسو مننه او د دوی هم مننه چې مونږ خوښي مونږ اوري او ستاسو ډیره مننه عابد صاحب ډیرو خلکو به راته ویل چې د عابد صاحب سره ناستې وکړي او نن زه خوشحالي محسوسوم ملګري به هم ډیر زیات خوشحاله نو ډیره مننه کوو چې تاسو مونږ خپل وخت راکو زمنګ دغه ملګرو ته تغه خبره لګو کوي چې تاسو د خپلې شاعرۍ ابتدایي آغاز کوم دی کله کړي او تر دې دمه پورې څومره شاعري تاسو کړی خجی ما خو د شاعرۍ آغاز چې کوم دی شروعات چې کوم دی دا چې کله ما په کال 2014 کې د لسم امتحان پاس کړم ما شاعري شروع کړه خو لکه داسې په جرګو کې بنه ما به ګډون نه کاوه دغه وجه نه زه کوم دی زما سره مستقیل استاد هم نشته دی بس د یو ملګري نه په دکړه کړي د بل نه نو په دغه طریقه باندې بیا تقریبا ما په دو کال 2014 نه بیا صحیح آغاز وکړ دغه پورې هم ما شاعري کړې وه هغه شاعري داسې معیاري نه و چې ما د خلکو سره شریکه کړې وي نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی صحیح شاعری وکړه او شاعری به تاسو ته پوسو کې چې څومره شاعری نو کم از کم د دوو کتابو شاعری به ما کړی تر ننه نو د دوو کتابونو شاعری تاسو کتاب ته ولې نه سپارلې څه وجه کېدی شي وجه دا کېدی شي زه یو خبره کوم چې سپا خبرې ځکه کو چې ما دا خبره کړې مو پوسټ مې یو پیرو دا وکړو په دې باندې ملګرو لږ تنقید مو کو بقول ګران بابا دا خبره کوي چې د 40 سال نه مخکې کتاب چاپ کول دا د خپېمانتیا سبب ګرځي اوس خدا د ګران بابا سوچ دی خو زه هم دا وایم چې د وخت سره سره د سړی غو سوچ پخېږي که سړی سباله په خپل سوچ او په خپل کار باندې خپېمانه شین وغه ګټه بدته ور نه کی د دې وجه نه کتاب تلک صبر کوم زه هم چې په قلار دی چاپ شي خو چې معیاري کتاب چاپ شي او مطلب د خلک هم خوښ کی او د خلک ته استفاده مو کی صحیح ده که په پېښور کې مشاعره کې په نوخار کې کې په مردان کې کې په کوړه خټک کې کې په هر ځای کې پاره مشاعره کې عابد صاحب حاضری نو تاسو څوک سپانسر کوي کنه په خپل اخراجاتو باندې ځي او یو طرف ته ژوند هم ډیر زیات مصروفه دي څومره وخت تاسو باسه یو دا سفرونه کوي خدای شته کته خبره د زو کوم کنه زمون ګډیر ځان پراوی ټیچینګ کوم د دې سره سره د پینټینګ د کاروم کو په خپل می ډبل ماستر کړی دي خو یو روپۍ نه د چا نه خلو نه چارا کړی دي نو څوک سپانسر کوي الټا را پسې مونږ غوایو چیرې د پښتانه را پسې الټا خبرې ونه کی د دوی نه ځان ساتو نو مونږ د دوی ته سلام دي چې لمون خو خې ډیره مننه ځکه چې پښتانه کوي تر ته سړی ډیر وخت پاره مطلب خوښ کی بیا داسې حد ته ورسې چې مطلب دار چې مونږ د چا نه سغواړو نو بس شکر دی الحمدلله خپل گزارم کیږي خو په دې یو خبره باندې چې یاره لکه باید پښتانه خپل پښتو پیژنې مونږ وایو چې مونږ د پښتو خدمتو کو دا به ډیره خبرې نور څه داسې خاص نشته صحیح ده عابد صاحب شاعر د استاد والی سره خو تاسو خبره وکړه چې دار چا سره زکینم د مشاعرې ته پوس به ما کاو د ټولنې نو هغه تاسو وره ټولنې به سر دې کې تاسو لکه یې کنه بیا بلا ملګری چې کوم دی تاسو اکثر په دې سټیج باندې کله راشي نو بیخي بس ډیر زیات جذبات در باندې غالب شي هسې د دې څه
اصل کې شاعر سړی چې کوم دی نو دا جوړ د احساس نه دی چې دا به د احساس ډک وي، دا به د جذباتو ډک وي، د احساساتو به ډک وي. دا زما خپل انداز دی، داسې نه ده چې یار زه ورکټنګ کوم، ځکه ورکټنګ وکړم ماته به یو سړی څه ووایي چې واوا په واوا خو زما هغه درد دوی نه شي کمولی که نه، وا ډېر ښه ویلی یا نه ویلی، په دې خو زه صرف دا زما هغه انداز داسې دی چې لکه لږ د جذباتي دی، او مطلب دا دی چې څوک مطلب څوک جذبات چې کم دي دا د انسان په کنټرول کې نه دي. نو دا زما هغه انداز داسې دی، نور داسې څه وجه نه ده چې یار زه د خلکو دوی د کاوی د پاره کوم، دا خو داسې خلک دي د دوی نظر وروسته ګیله نه کوم، نو زه ورته ځان ولي خیمه. بهرحال زما انداز داسې دی، نور څه وجه نشته. دا یو خبره ډېره زیاته مشهوره شوې وه په دې لږ وخت کې چې بیا دې ورته ډالۍ کړه، نو دغه والې سره به څه ویل غواړم؟ دغه والې سره خو داسې ویم چې څه ته یو شعر ویم. بهرحال مانه څوک تپوس کوي چې د چا ته ډالۍ کې او څه چللی او لکه به ډېر تپوسونه، خو زه به ته یو شعر ویم چې راز چې بې نقابه شي نو راز نه پاتې کیږي، سر چې له نغمو ځي نو ساز نه پاتې کیږي. نو دې وجه نه چې کوم دی دا خبرې پټې خیری او دې نه بس صحیح ده. نو ډېره زیاته مننه، زلم غواړي چې ډېرې زیاتې خبرې وکړو، خو زموږ د ملګري د خبرونه لږ تنګیږي، زلم وړ کیږي تي. نو زه وایم چې باقي کلامونه واورسه، غزلې واورسه، نظم واورو. ښه جی، ډېره مننه. ډېره زیاته مننه. موږ خو ډېر لیکل مې ډېر کړي دي، بهرحال چې نوي څه لیکلي هغه هم درسره شریک کړو، زاړه هم څه شریک کړو. چې ژوندی ضمیر غواړي په سترګو کې حیا غواړي، ژوندی ضمیر غواړي په سترګو کې حیا غواړي، مسلمانۍ د پابندیو انتها غواړي. ما ته معلوم دي د دې ښار دا معتبره خلک، دوی چې یوازې شي شیطان ترېنه پناه غواړي. ما ته معلوم دي د دې ښار دا معتبره خلک، دوی چې یوازې شي شیطان ترېنه پناه غواړي. ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي، ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي، او خپل تقدیر بدلول وسوم په دعا غواړي. ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي، او خپل تقدیر بدلول وسوم په دعا غواړي. وحشت مې داسې پرمختیا له په مرۍ غلې دی چې جنازه جنازه ژوند له ماوتا غواړي. ډېر ښه، ډېر ښه مننه. وحشت مې داسې پرمختیا له په مرۍ غلې دی چې جنازه جنازه ژوند له ماوتا غواړي. عبید ملنګ په ژوند کې داسې څه کمې نه لري، او کلری نو بس یو ته او ستا خندا غواړي. ډېر ښه. نور خجی، نور څه شعرونه دي چې غم دې نورو باسي زما د ګریوانه لاسونه، غم دې نور وباسي زما د ګریوانه لاسونه، کنه نو وبوین زم زده ژوندانه لاسونه. ډېر ښه دا شعرونه دي. زما یو ملګری دی عدنان انګار، هغه ته ډالۍ نه جینا عدنان انګار صاحب ته ډالۍ چې غم دې نور وباسي زما د ګریوانه لاسونه، کنه نو وبوین زم زده ژوندانه لاسونه. دلته کې هغه سي انصاف په دواړو سترګوړوندې، دلته کې هغه سي د ظلم دی وګد لاسونه. واه واه واه، دلته کې هغه سي انصاف په دواړو سترګوړوندې، دلته کې هغه سي د ظلم دی وګد لاسونه. ګام په ګام لوټ شو خلا خپل او پردی نه پیژني، له پردی جنگ دی راغون کلی پښتانه لاسونه. بهترین دی. او زه هغه خلکو په قربان قربان وجلایم، خاموش سیبو زید، خاموش سیب د دې ډالې چې زه هغه خلکو په قربان قربان وجلایم چې په وګو یو مودام راته پراته لاسونه. واه واه. او زه چې تا وینم، زه چې تا وینم، زه چې تا وینم داسې کیفیت ته لاړ شم، زه چې تا وینم داسې کیفیت ته لاړ شم، زه چې تا وینم کې اکدم په زړه لاسونه. هاي هاي هاي، ډېر ښه، ډېر ښه. او اخیری شعر دی چې سپېړې هغه سي او هغه بې زبانه عابد، سپېړې هغه سي او هغه بې زبانه عابد، ملنګ هغه سي د وخت درانه درانه لاسونه. واه ډېر ښه. زما به ووري په مزار خوري، ستا به هم ووري په سنگار خوري، او هلته کې تخپل یا ناو خوړی، دلته کې زکړم انتظار خوري. هلته کې تخپل یا ناو خوړی، دلته کې زکړم انتظار خوري، او بیا برناله کومه ل خرازی چې شي د مینې ګناګار خوري. بهترین دی یار، ډیر مننه. بیا برناله کومه ل خرازی چې شي د مینې ګناګار خوري. مسافرې او مجبورې هاي هاي، مسافرې او مجبورې هاي هاي، کړوی د ګل غوندې دلدار خوري. ډیر ښه. او تا ته بستا بيد ملنګ یادېږي چې شي د فاسه پریم بار خوري. بهترین دی یار، ډیر ډیر مننه. اوس شیرونه نور دي چې دا هم عدنان انګار صاحب ته ډالې، دا غزمات څخه ملګری دی، بهر ادب ذوق دی. نو زه ورته ډیر سم ډالې کوم چې په پرهر کې مې اوبه شوې دي ښه شوې دي، یعنی صدیقې ته دیم ډالې چې په پرهر کې مې اوبه شوې دي ښه شوې دي، ما سره هر څه خپل زړه شوې دي ښه شوې دي. ډیر ښه. چې په پرهر کې مې اوبه شوې دي ښه شوې دي، ما سره هر څه خپل زړه شوې دي ښه شوې دي. که زمانې په ما ستم کړی دی بدې کړی، خو چې دا هر څه ستا په خوله شوې دي
خشوی دی که زمانی پا ما سیتم کرده دی بدی کری خوچه دا هر سستا پا خلشوی دی خشوی دی پریک دا چه جون میلکا وچه ونه ودوریگی پریک دا پریک دا چه جون میلکا وچه ونه ودوریگی زمان پا هر خاک کی وینه شوی دی خشوی دی او دا بیلگام از رمی شل زیمین شوی سیبا دا بیلگام از رمی شل زیمین شوی سیبا بلا کانی پا ما سپیر شوی دی خشوی دی و بید ملنگ خپل خلوص خپلی و پا او خورم مطلب زما سرسی سا شوی دی خشوی دی دیر خیال دیر خیال او سی شیرون نور بینوی چی قصد حسن دی اشنا پاتی دا مطلب می داده چی دنیا پاتی دا قصد حسن دی اشنا پاتی دا مطلب می داده چی دنیا پاتی دا زد چامینی دا سی کڑیم چی زمان هر مشغولا پاتی دا دیر خیال زما یواس را امید پاتی دی زما یواس را اللہ پاتی دا زما یواس را امید پاتی دی زما یواس را اللہ پاتی دا او زب جدا لطان سنگای ما خودم رده چی ما کسا پاتی دا او عبید ملنگ مینه مینه نشتا قیسه نیم گره دا و پا پاتی دا او دستی شیرونه چی دا زما زلو دا شیشه پشان نازک زلو خود یار می دا کمر پشان کلک زلو ما مدام لدرم سال که خطی کری ما مدام چرد بیلله پالک زلو ما مدام لدرم سال که خطی کری ما مدام چرد بیلله پالک زلو دا دا دوی پا بختن بانی دا شیر دا بهترین دیگر چی ما دا خکولو پا خواه مبوز یارانو زا اکثر سڑی تا پریدم پا سڑک زلو اخیر چا تا دردونو کسی اوکم اخیر چا چا تا را تشکرم دا دک زلو او امکان شته چې تاریخونه را ژوندي شي که پیدا شوم او تا کې د خټک زړه له دې خار اولپتونو کړه کړي خو محکم مې دی د مینې په مسلک زړه سړی نه شو نه قرار شو نه قلار شو د ویشتو د عبید جانه په ټوپک زړه سړی نه شو نه قرار شو نه قلار شو د ویشتو د عبید جانه په ټوپک زړه ډېره مننه ډېره زیاته مننه عبید صاحب چې موږ لم دومره وخت راکو موږ سره کېناستئ په یو دوه دریو شعرونو باندې کوم چېرته زبانی یادي خپل پیغام ورکړې ډېره مننه شعرونه وتا کوم بس چې شعرونه ته وایم چې ما ډېر نازک محبتونه کړي ما په سړک محبتونه کړي ما د وصال خواږه لیدلې نه دي ما داسې ورک محبتونه کړي د زمانې هر یو ناکام عاشق د زهرو ډک محبتونه کړي ما د تورخم برید لا منلې نه دی ما تر ټک محبتونه کړي عبید ملنگ چی شاعری کو منو ما بیشک محبتونه کړي څه پیغام لري دسه مختصر بس دغه پیغام لرو چې پښتنو ته دا وایو چې داری خبرې نه مخکې لیک تحقیق کوي نو بیا دې په سړي الزام لګي بس دغه یو پیغام دوی له پوره دی زه به نور دسه ویم خو بس تحقیق نه کوي پښتانه او بس په سړي الزام لګي نو تحقیق دې د خبرې کوي بیا دې هغې نه پس الزام لګي ډېره زیاته مننه مننه قدرمنو عبید ملنگ راب سره تاسو واورېدو یقینا چې ډېر ښکلي شعرونه په یو ډېر ښکلي انداز بیا اخیری دغه پیغام هم د ستاینې وړ دی یو ډېر ښه پیغام دی خو چې لږ ورته سړی سوچ وکړي زما سره دا ملګری په دعاګانو کې یاد ساتئ اباد او خاد او بریالي اوسئ.